خدای ته به څه وایم ګرانه غاړه مه راکوه، روژه د مخکې له اذانه غاړه مه راکوه. او زه هم پښتون یم، زارۍ مې چاته نه خوښېږي. زه هم پښتون یم، زارۍ مې چاته نه خوښېږي. چې زړه دې نه وي نو جانانه غاړه مه راکوه. جنګ بدرنګه و بې ننګه ټول دا ستا د لاسه. جنګ بدرنګه و بې ننګه ټول دا ستا د لاسه. راته هر څوک وایي افغانه غاړه مه راکوه. او ما ته یې غېږې نه ډېر خوند دغې خبرې راکړ. ما ته یې غېږې نه ډېر خوند دغې خبرې راکړ. خلک را ګوري یرغلجانه غاړه مه راکوه. ښکلې ځوانۍ ته دې ازار راباندې ولې کوې؟ ښکلې ځوانۍ ته دې ازار راباندې ولې کوې؟ چې راځې نه نو انتظار راباندې ولې کوې؟ یې لیونۍ دا غاړکۍ ځان ته په خپله تړه. هلک سړی یم اعتبار راباندې ولې کوې؟ یې لیونۍ دا غاړکۍ ځان ته په خپله تړه. هلک سړی یم اعتبار راباندې ولې کوې؟ لالا په کور کې مې ذره ذره که مړی مې که خو دا د ملګرو مخکې وار راباندې ولې کوې؟ مجبوري څه د کم اصلي ښځې لور د ضرورت څه د بې ننګه سړي زوی دی. د چا حسن سره خوله په خوله غږېږم، د چا مخ په یو کاغذ باندې راتوی دی. چې باران راولي تا هم راوستی سي یسار صاحب، چې باران راولي تا هم راوستی سي. خدای له خپلو قدرتونو نه هم لوی دی. زما په زړه له ځانه تور کړې جانانه مه کوه بدرنګ بدرنګ خویونه. او جانان زما په سر جانان دی، جانان زما په سر جانان دی. که زه یې پرېږدم د کوڅو ملنګ بسینه. او زما د یار داسې خندا ده د سلو کالو مرور پخلا کوینه. ما یارانه کله کوله سرتور ولاړ وې له شیرو دې وېرېدم. او یا به دې هسې زړګۍ بدې وې یا به دې بل زمانه ښه موندلی وینه. او دا ته چې ځې اخر به ولاړ سې. وصال صاحب دا ته چې ځې اخر به ولاړ سې. ما ته ګړۍ په ګړۍ مه وایه چې ځم. او مینه په تلو راتلو زیاتېږي، مینه په تلو راتلو زیاتېږي. کله راځه کله به زه درځم مینه. له توجه څخه مو ډېره ډېره مننه.